خان خو ډېر خوند کوي، خو یا د خدای نیکبخت ستا په ځای مې قابو په بل چا ویډیو وردیکا کړی و. هغه شاعرانه ده، هغې ستا تصویر لګولی او یو تصویر یې شیر کړی او قابو مې په ویډیو وردیکا کړی و. خو چې ومې کتم دا خو شاعره ده پوه شو. نو تا ما سره ټویټ کړی، ته خو زما پر لای په ویډیو باندې کمنټ هم نه کوې. مانا زه چاته کمنټس نه کوم. الا تا بزر ترقی وکي، دا به داسې شو، دا به ډایرکټ دغه په شانتې نواز شریف په شان دې ډایرکټ به دې د کرسۍ سیټ میلاویږي، دا به بیا الیکشن نه کوي او دې ته به سیټ میلاویږي. مرګر ټول ډبل ټیپ کوي، ټول لایف شیر کوي. ته چې څه غواړې والله که دې هغه وشي ټول عمر به دغسې ګرځي. بس چې زه کمنټس نو کوم چاته. کمنټ کوه ملګری، دې خوشحالیږي که نه. ته اوس ماته کمنټ وکړې، زه وفوی زما دا زړه والله، زه به 1 کیلومیټر ګاډي ته ګورم او بس کمنټ ته به ګورم. ښه مڼه نو ته ډیو ټوکا اول مرګرو ډبل ټیپ کوي، ډبل ټیپ مو پرې خیر. وانت خدای نه بختي د سندل دومره غټ آی ډی و ولا چې ما بوتول ډویټ غواړم سار دوه بیره په سریشتلی مليانو کې باب ګرځیدل. درې ګلونه دي فرندز، درې ګلونه دي، درې کسان ګلونه ولې دي، درې ګلونه دي. ځان څه غټه ښځه مه وایه کنه، تکبر مه کوه بې ګورې. ما ولې څه وویل نو؟ نو ته ولې کمنټ نه کوې په ویډیو؟ نو ولې چې څوک کمنټ نه کوي هغه بس تکبر کوي. خو تکبر کوي مالا خو راځي نه څه، ته راته وایه نایس واری مچ تھینک یو ویری مچ دے کچ دے ویری مچ دے هغه راته لے ډبل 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 کې پلی کوي زړګا، ډبل کې درې زره پلی کوي ډبل. مرګرو ډبل کې پلی وکي، ډبل کې پلی وکي. شکیله تا کله پی کې مې ها ما کړه یوسف سمې کړه غټلې مې ډبل یو مې بیا کړه یو مې غټلې سې دې کړه یوسف س یوسف ن یوسف نه مې غټلې و دا غنه مې بیا کړه یو بل جنې و دوبۍ کې واغې لمردار شقرا له شق پزان ور کنګال کو به لا سونه یو بل کې چولې د سی بغرزی دل پوش پل مزمال دا غزړګ ته پیسو زور دې یوسف نه دې پسو کې وین کړه. ډېره مګر غنه مې په 3 په 4 لاکھ وین کړه. 3-4 لاکھ یار 4-5 لاکھ وین کړه. هغه دوا او دوا زو ما سندلو زو ما سندل ناسته و هغه و یو بل لک و هغه اوس لایف نه کوي پوه شو. هغه دوا قسم دوا تو دوا میچ نشي وین کولې مړه دروغ دی وویل ما دې ټاڼ ته وین کړه رې او پنیشمنت ټیم به کړه او بي پیړه ولي کنه ما سده کې زوړ کاس کم یو مرګره ولی کوي او ته چې ګټلې مې نه کنه نه ایمان از ما پروفایل لا لاړ شي اوس بم پکې لاندې اخیری ویډیو پراته ولی بل پروفایل بالکل صحیح وي اواز او په مې مناله او کنه ما خو داسې مګور زه خو چې سور کې راځم مې داسې دوړه ور کوم لایف لا ساره لګ ډیر سور کې وپوش ودی لیدو خو زه سور کې راځم نه زهر چې هر لږی کې ګړي کم کنه زما څه یو خبره خو نه زړګا افغانې یوسف یادې نه نه افغانې نه دغه پنجابی یوسف دنه مې ګټلې کم نه چې مې ګټلې هغه یا ودل تم راغله افغانې هغه ګرینجنګ ګرینجنګ دې کچې شی به ویل پوښ ولې هغه را سې پر گیم ولا کول زما لا سونه خپل کمال غزه د غول ګاډي واډي مال وې په سیستم یې وېستو و سم ګرځي ښا ټول وته سل کسان ناشتي څوک چې تکبر کوي به د سي خاوري خوان شي. دا د ټیک ټاک نه دی الحمدلله، دا د ټیک ټاک نه دی، دا د ټیک ټاک زه
ستار خو من ستار په کلا چی شوی چې د ټیک ټاک د لما ګټ کړي د سې ټوکا مې په دې ټیک ډبل ټاک کړي ټیپ ډبل ټیپ ډبل اوس ټیپ هم د زړه زور زړګو ختم دی یار چا سره نه شو کولای بلکې زما خپل دومره د دبي او سعودي ترال میرمن کړه چې پوه شولې چې په خدای کنه ګور دلته خپل لاندې کمنټ کړه چې ګور په بلاک کوونو ستړی کړه ما خدای دوی خکه دا مرګر غیته ډبل لاس زما ده دا خوله نه غني دا غیته مې یو خبره کړې و په میلیونو کې مې ګډه کړې و مرګر ډبل ټیپ لایف شیر. وعلیکم سلام زه ډیر وخت نه زړګا اوس زور مې ختم شو یار کور کې مو خلک ویډیو غانې ګوري بس اوس د سي نارمل چلیږي مخ کې بزر ډیر هاي زبد سي چلی دم لکه څنګه سړی ځان سلل تک مرګري څه کاپ لګي د سي پری کاپ په ملک پری کاپ په اریان سب مې ډیر لګو اریان نامې د بلجیم کې پاتې کیږي او سره له پوه 15 موبایل ما خسته لري خلای را لګل نه ده خوب دماغ نه اوټ سړی ده پاتنه نشته زه ته مراله لګ مرا او وې نه زی در لیکم او زی در لیکم مرګرو ډبل ټیپ وکي ټول ډبل ټیپ وکي د خپل کیسه درته یاد ده دا 68 کې سبم درته یاد ای مړ تا خلق می ګټ کړی په دې لای پونو کې قسم نه او ما څو سم لاړ زړم زور ام ختم شو بډاګان دری ګلونه دي مرګرو دری ګلونه دي په پاریو کې نه دا زړګو په دې ټیک ټاک کې چې پښتون به ویډیو دوه نمبر څنګه ګورونه ولې چې پښتون به ویډیو کاته دویم نمبر ویډیو پز ما اے خبر او اوره مچر خو نه خوړلې مچ کې سم درا ته یاد ده خبر او اوره دا یو گیم بو کم بس به بز ډایرکټ سملا صحیح ده بدل کس بدل کس فرګرو پس ته زړګو یار ستړې شو ولی می خوګي کې زړګا مخ بدل کس کنه ځوان ځوان او څه چالو اے ما ګولۍ واچو ګولۍ پینډول او رودشا الله دې خوشاله لاره زړګا چې په ماته دومره خپه کی سوم چې اوس تاسو نه زده وي په دې تندې مې خوله کړای وي شاټا په شانتي شاټا باندې په دې کې خپلو پلین ډبل فرندز دنیا په شانتي مرګرو پلین ډبل خزه خبر اوره در شټ اپ چی شیته وای خلا بند کا خلا نور بند کم څه که سامي بندې کا څه بس دومره بند صحیح ده کا شټ اپ دی ته وای مو څه زه ته څه څومره په مینه خبرې کوم د خدای نیک بخت او ته ما څه دومره کار په نه خبرې اوم دا څه به خبرې کوم دا څه ما کاو کنه بیا مې غټاکه ګو مرګرو ټول پلی او کوي کنه سوف ډبل کې بلی او ته و کوي دلګه پلی او ته کوي میرا دل تیرا دیوانا میں تو تجھ پی مرتی ہوں پیار کرتی ہوں وعلیکم السلام کھڑپ کڑپ بس جوڑ دے ہیں خبر او رمان تپری دا قسی ما تا یو خواگی خواگی قسی وکا یو دوا سا چا خواه یا که رمان چا پسی کنزلی وکا خواه که خواه چا خواه رو تلو که پنشمنت وکا والا که دتا وکا تا دا سو وقتی نراغلی وکا گنتا دی ما سا وشو خلی دی جوب کردی دا پاتانشتا نسوار دی پا کیخی کسا و تا به ما تا پنشمنت وکا مړه زه نا جوړه ما نن تبا مې دا مړه ستار وخت ته به پرون دیم تبا و نن دیم تبا درا څنګه تبا د چی وځي پتا درځي پوج دا نور خلق او ته خلق نه کاری مرګر سو پلیو کای سو کشته چی پلیو کی